سلام علیکم ګرانو مینوالو، زبیر ملنګ یم. د قندارو سیمې ته راغلی یم. ساپو سیمې ته مشاعره را جوړه کړې ده، خواږه خواږه او خوږ ژبي شاعران را سره ناستې دي. هدایت صابی صاحب دی، داوجان تورک دی، محمد اسلام صاحبی دی، او ډیر خوندور او مینه ناک پروګرام را برابر کړی دی. نو داوجان تورک نه څو خواږه شعرونه اورو او ټول یې واورې. او زموږ د یوټیوب لیک هم درسه خوښه کوي، پاڼه هم درسه خوښه کوي، او د خیر وخت په وخت به تاسو له ښایسته او خوندور شعرونه راوړو د دې ښایسته او شاعرانو. او داوجان تورک نه څه اورو، ټول یې راسه په ګډه واورئ. داوجان تورک مننه. په زړګي مې راورېږي بازي بازي، وا وا، په زړګي مې راورېږي، په زړګي مې راورېږي بازي بازي، قدرتي زما خوخيږي بازي بازي، وا ډېر ډېر لا ډېر مننه مننه دي. او په جهان کې سترګې ټولې یو شان نه دي، په جهان کې سترګې ټولې یو شان نه دي، سترګې سترګو نه شرمېږي بازي بازي، بالکل ډېر لا ډېر خري. او خوش قسمت ای پراته پسینه پاس وی، خوش قسمت ای پراته پسینه پاس وی، خوش قسمت ای پراته پسینه پاس وی، بد قسمت بجړیږي بازی بازی، دا به وای دا به وای. خوش قسمت ای پراته پسینه پاس وی، بد قسمت بجړیږي بازی بازی بازی. او د لباس خنده مزدنه د همزولو، د لباس خنده مزدنه د همزولو، د لباس خنده مزدنه د همزولو، وینا سپینه رانکیږي بازی بازی، وای وای ډیر مانه میږي. او د زړګي دنیا د لوی داوود جان، د زړګي دنیا د لوی داوود جان، د کی هم خلک وسیږي بازي بازي، ډیر ډیر ډیر. چې د یار غم لک قرار شه مسافر يم، د یار غم لک قرار شه مسافر يم، خمی ویني چې بے وسه بے ضرر يم، او د هر چا پستر ګدا سي بد لګم، لکه شین فصل کې ګټه د جودر يم. او اخری هغه دا چې په دنیا کې خوشحالي می نصیب نشوه، په دنیا کې خوشحالي می نصیب نشوه، بد نصیبه یو صافی د سور کمرې. هدایت صافی مننه. محمد اسلام صافی په حال د لیونو کو نظر کله نا کله، په حال د لیونو کو نظر کله نا کله، آشنا زمون په لور وها چکر کله نا کله. او چستر ګوت دی وګورم خطر را سره ځان شي، چستر ګوت دی وګورم خطر را سره ځان شي، لګیږي په بڼو غشو زیګر کله نا کله کله نا کله بل نه بل نه. او هزار بدر ته وکي دا بی خولی او بی زبان دی، هزار بدر ته وکي، هزار بدر ته وکي دا بی خولی او بی زبان دی، قصد نظر ای چې مسافر کله نا کله. واه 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 ډیر خره یا بانه بزو وبکړم تمنګی لاس کرا والا، بانه بزو وبکړم ته منګې لاس کرا واله، کهو به دیدنونه په ګودر کله نا کله. او زه کله لیونې هم د یار مینې لیونې کړم، زه کله لیونې هم د یار مینې لیونې کړم، صافی یار په ما کوي منتر کله نا کله، صافی یار په ما کوي منتر کله نا کله. مننه. غزل په دې ډول باندې دی چې سر د پښتنو تر هندوستانه لګېدلې دی، ستا د یارانې تور په ما ګران دی، سر د پښتنو تر هندوستانه لګېدلې دی، ستا د یارانې تور په ما ګران لګېدلې دی، او یې د کام واګداره بس تیغلې شاه اور په خاص دستانه لګېدلې دی، ډېر ښه دی. یې د کام واګداره بس تیغلې شاه اور په خاص دستانه لګېدلې دی، او نکیږي چې دا مرض لا علاج دی، نکیږي چې دا مرض لا علاج دی، دا د سترګو جنگ کی دا جانانا لگی دی، بے وای دا بے وای. انہ کی اجی سب دا مرضی لا علاج دی، او دا دستر گو جنگ کی دا جانانا لگی دی، او اے وطن خدای دی نگہبان شم مستحکم وسی، تا پس یا غیار دا ہر اخوان لگی دی دی، او تا اینا یت ساپی چی پا خالی میدان پرخی و، تا اینا یت ساپی چی پا خالی میدان پرخی و، ستا دا غم نقصان و تا بیشانا لگی دی دی. ما ته تحفه کې سره ګلونه راوړه، وطن تیار بهارونه راوړه، ما ته تحفه کې سره ګلونه راوړه، وطن تیار بهارونه راوړه، چې په کې جونه په منګو وشتل کړي، د ګودرونو احوالونه راوړه، او لمن سری په سر سپینې واورې، لمن سری په سر سپینې واورې، د دنګو غرونو منظرونه راوړه. ډیر ښه دی. مننه. او د خدای دپاره چې مې نه یادېږي، د خدای دپاره چې مې نه یادېږي، ماته د صبر تعویذونه راوړه، او د هجر توره شپه کې تا لټوم، د هجر توره شپه کې تا لټوم،
بل دې د حسن مشالونه راوړه او په جدای کې جدای تیروم په جدای کې جدای تیروم ستا دې قسم دیدنونه راوړه او دا یو شعر زبیر ملنګ ته آخري مته ډالۍ کومه او تا یادوي خلک په کاڼو ولي تا یادوي خلک په کاڼو ولي درس ساپیله زنځیرونه راوړه چې یو خوا اختر بل مسافر بس څه به وکړو یو خوا اختر بل مسافر بس څه به وکړو څوک په سعودي څوک په قطر بس څه به وکړو او قسم په خدای که مې پردي وطن کې شپه کړی وي قسم په خدای که مې پردي وطن کې شپه کړی وی که خدای را کړی وی وزر بس څه به وکړو زمونږ اختر په توره شپه توره کوټه کې تېر شو زمنګ اختر په تور شپه تور کوټه کې تیر شو د کورنۍ مخبر بس څه ورځ د اختر ور باندې راغله او خوشاله نشو ورځ د اختر ور باندې راغله او خوشاله نشو خفه دلګیره وي اکثر بس څه او د اختر ورځ پسې بزړه نه تړم خیر دی کنه د اختر ورځ پسې بزړه نه تړم خیر دی کنه ډېر مې یادېږي مازیګر بس څه به وکړو او تورکه ټوله سخته ځان له په زړګي تېروه زړه دې که غټ لکه د غره بس څه به وکړو.